أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د دین په مخ کې آیتونو کې الله تبارک و تعالی د عامو زنانو د عدت ذکر کړو. اوس په دې آیتونو کې اللہ پاک د خاص و زنانو د عدت ذکر کئی. کچری یو سړی داسې ښځې ته طلاق ورکړی وي چې د هغې حیض نه راځي، بیماری نه راځي، تا به عدت په څه باندې تېره شي؟ یا د ډېر بوډۍ والی د وجه نه او یا د ماشوم والی د وجه نه تاسې زنانه ته څوک طلاق ورکړي دا به عدت په څه شي تېروي؟ په دې آیت مبارکه کې الله پاک د دغې دوو زنانو د عدت ذکر کړی دی. واللائی یئسن، او هغه زنانه یئسن چې نا امید شوی وي من الحیض د من المحیض د حیض نه، د حیض نه نا امیدی، دا مطلب چې عمر یې زیات وتلی دی او دا زیاتوالی د عمر د وجه نه د حیض نه نا امید شوی ده او داسې ښځې ته خاوند طلاق ورکړي تا به عدت څنګه تېروي؟ من نسائکم، ستاسو د بیبیانو نه، ان ارتبتم، کچرې تاسو په شک کې یئ، نو فعدتهن ثلاثة اشهر، د دې عدت درې میاشتې دی. څو میاشتې دی؟ دا درې میاشتې الله پاک ولی مقرر کړی دی؟ ځکه د بیماری د کم نه کمه موده څومره ده؟ درې ورځې ده. د درې ورځو نه کم نه، زیات نه زیات موده یې څونه ده؟ لس ورځې ده. د لس نه زیات نه، نو دا لس ورځې بیماری صاف شوه په میاشت کې، او دا شل ورځې یې د صفایې حساب شوې، نو یوه میاش دا د یو حیض او د یو طهر قائم مقام وګرځېدل. د دې د وجه نه چې دا درې میاشتې تیرې کی، داسې شوه چې لکه د دې درې حیضونه لاړل تیر شول، نو د دې عدت به تېری. خو دا عدت به کومې زنانه تېروي؟ دا به هر هغه زنانه تېروي چا چې حیض نه راځي. اوس که د یو زنانه حیض راځي، نو ابدا عدت نه تېروي، هغه په حیضونو باندې عدت تېروي. چې درې پوره حیضونه تیر شي، که په درې میاشتې کې تېرېږي او که په څلورو میاشتې کې تېرېږي او که په لس میاشتې کې تېرېږي، په هر څو میاشتې کې چې تېرېږي، خو چې درې حیضونه دا تیر کړي، د دې به عدت تیر شي. او چې د کومې زنانه بیماری نه راځي، نو د هغې درې میاشتې الله پاک مقرر کړي. څو میاشتې؟ درې میاشتې. واللائی لم یحضن، او هغه زنانه چې د هغوی حیض نه راځي. نو دا دوه قسمه زنانه دي، یې د حیض د بوډۍ والي د وجه نه راځي او یا د ماشوم والي د وجه نه راځي. نو دا دوباره یې ځکه ذکر کړه چې دواړو ښځو ته دا شامل شي دا آیات مبارکه. اوس که چېرې یوه ښځه حملدار وي او داسې ښځې ته خاوند طلاق ورکړي، نو دا به په څه شي باندې عدت تېروي؟ حیض به د هغې نه راځي.
نو اس اللہ جل جلالہ فرمائی د دی عدت چی دی نو دا وزع دا حمل دا چی کل دا دا حمل اوزے گئی دا دی با عدت تیرش دا دی عدت پسی شی باندے دی پا وزع دا حمل دی چی دا حمل اوزے گئی و اولات الاحمال او حمل والا خزے حملدار خزے اجلهن د دوی نیټه د عدت چې ده ان داد یدعن حملهن چې دوی اوزیږوي خپل حمل لرا چې حمل اوزیږي بس د دوی به عدت تیر شي. دا احکامات الله پاک ذکر کړل چونکہ ددی احکامات و تعلق دا د زنانو سره دی او بیا د داسې حالات سره دی چې دا اکثر د پاره پوشیده او پټي. نو الله پاک پیروستو نا یو مہر لګئی ومن یتق الله یجعل له من امره یسرا ومن یتق الله او هغه څوک چې د الله نه ویریږي که خاوند یې هم د الله یره په زړه کې راولي او که ښځه ده هم د الله یره په زړه کې راولي اوس خو د دوی لارې جدا شوې. د خاوند دا لاره شوه د ښځې ده دواړو لارې جدا شوې د خزوالې او د خاون ولې تعلقات ختم شول. به دا ښځه بس کوي او دا سړی بس کوي. الله پاک وایي که د دې دواړو په زړه کې تقوا وي د دواړو رب زه یم زه به سړي ته هم لاره کولو کوم او ښځې ته به هم لاره کولو کوم. ښځې ته به په موزون ځای کې نکاح ورکم او خاون ته به په موزون ځای کې ښځه ورکم. الله پاک وایي په شرط دې چې د دې ښځې په زړه کې هم تقوا وي او د دې خاون په زړه کې هم تقوا وي. الله پاک ورته لارې کولو کی خاون دې دا سوچ نه کوي چې ما ښځې ته طلاق ورک دې سره بل څوک نکاح نه کوي او نه کولی شي او ښځه دې دا سوچ نه کوي چې خاون نه ما طلاق واخیسته دله څوک بله ښځه نه ورکوي. پوهیږي الله تعالی فرمایي ومن یتق الله سوک چی اویریگی دا اللہ پاک نا یجعل له نو اوب اگر زی اللہ پاک دلرا من امری ہی یسرا دا دا پا دے کار کے آسان والے. اللہ پاک بورتا دا آسانے دا سہولت لارے کلو کی. ذالک امر اللہ دا حکم دے دا اللہ تبارک و تعالی انزلہو چی نازل کری ہے دے دے حکم لرا الیکم تاسو تا دا دا اللہ حکم دے او تاسو تے نازل کرے دے. بیام اللہ تعالی فرمائی چی سوک تقوی پزڑ کی راولی او دا اللہ یر پزڑ کی راولی نو پدے کار کے بورتا دا سہولت لارے ام کو لو کما او بلا فیدہ بداوشی چے سونا گناہو ندی دا بم ورتا معاف کو سونا گناہو ندی دا بم ورتا معاف کما. ومن یتق اللہ او حق سوک چے اویریگی دا اللہ جل جلالہونا یکفر عنہ سیئاتہی نو لری بکی اللہ پاک دا دنا وارو گنا ہونا دا دا ویعظم لہو اجرا او لوی بکی دلر اجر دا دا لوی ثواب بول اللہ پاک زکا چه خزی تا خاون طلاق ور کرے دا خزی عدت تے خاون پخپل کور کی دیتا عدت زی ور کرے دے نان نفقو خرچ ور کئی بیام دا اللہ تعالی یر پزڑ کے لری دا دے چکم حقوق تی تر اخیر پوری دا اغید ادائیگے کوشش کئی
اللہ پاک فرمائی زب ورت پدی باندے گناہوں نہ معاف کر دا. تعلقات دا انتہائی نازک تعلقات ہو. دا تعلقات دا انتہائی پیچیدہ تعلقات ہو. نہ ددی تعلقات دا قائم اولو او ددی تعلقات دا ختم اولو قانون اللہ پاک پخپل کلام کے نازل کر چہ دا اللہ بندگان پدی مسائلو کے چرتا دا فساد پترب باندلار نشی چرتا دا جنگ جگڑے او دا خونریزے او دا قتل باعث دا مسئلے او نگرزی نو دا مسئلے چہ دا ختم اولے ہم اللہ پاک ورلدا سے قانون جاری کا چکا پدے قانون منگو تاسو عمل او کو چرتا بم جنگ جگڑو فساد پیدا نشی. واللائی او آغزنانا یئسن من المحیض چنا امید شویوی دا حیزنا من نسائکما ستاسو دا بیبیانونا ان ارتبتم کچری تاسو شکوے فعدتوهن ثلاثت اشہر پس دا دوی عدت چی دی درے میاشتے دے. واللائی او آغا بی بیانے لم یحیدنا چی دا اوی حیزن لا نرازی دا ما شموالی دا وجنا اللہ پاک فرمائی دا اوی مدق عدت تی چی درے میاشتے بتی رہی سو میاشتے. وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ او دا حمل والا خزی چی دی اجلهن نیٹ دا دوی چی دا این یدوان حملهن چی دوی اوزے گوی اخپل حمل لرا وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ او سوک چی او یریگی دا اللہ جل جلالونا یجعل لہو نوب گرزوی دلرا من امرگی یسرا دد پکار کی آسان والے و سہولتا ذالک امر اللہ دا حکم دید اللہ جل جلالہ انزلہ الیکما چنازل کڑیے دیدی حکم لرستا سو طرفتا ومن یتق اللہ او سوک چی او یریگی دا اللہ جل جلالہونا یکفرانہ سیئاتہ نو لرب کی ددنا وار گناہونا دد ویعظم لہو اجرا او لوی بکی دلر اجر دد ثواب دد. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. درود شریف وائی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وَعَلَىٰ آلِ عِبْرَاهِيمَ إِنَّكَ حَمِيدٌ مَجِيدٌ. رَضِيتُ بِاللَّهِ رَبًّا وَبِالْإِسْلَامِ دِينًا وَبِمُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ نَبِيًّا. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن. اللهم زين أخلاقنا بزينة القرآن. اللهم نجنا من النار بحرمة القرآن. اللهم أدخلنا في الجنة بشفاعة القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا. فاكتبنا على التمام وارزقنا أداء بالقلب واللسان وحب الخير والسعادة والبشارة من الإيمان. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
برحمتك يا ارحم الراحمين. آمين. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم.